داڑو خمی دا سیونی تے میرے کوٹھے ہوں چ پتہ دی اڑے گی دگڑے حالات خراب گوڑا کھو ڈیر مخ کروانا جی گوڑا غریب سر نیش کوڑے 500 روپے دڑے لا ہاں گنا مخ کے پسو وتا سی چکل واڑے وے پاگ وقت من جی واڑے بد 2 روپے پر روپے چستاو دوران داگی مو مشا دات گان کڑو وای خدایا گزارو نہ چلے ہزار کے کھڑو کھڑو خال کر گزارو سو کما مجبور ہم گن واس میں درسی کہ واس میں رسی دی کنا کسن میرے بخودی استاد کو تقریبا مزال در کر دو نو خالے کوئی بین بین بودن کوئی بس غلط حساب کتاب ہے دازوانان وی بین بین بودم کو سو کوئی خلق کوئی دا یو خرج ساتھی نو آو یو بندا اسری خلق نہیں ساتھ لے من دا بیا بہت در در ساتھ لے آو جی تا بل وعدہ کے کنا سلا او دی پتا فلا ما وم تاسو د پروتو روزګار د سمره وخت نه روان خدای وکا چې و ځوانان ډوډۍ خو لا پری دا خدای دې په پر راوړا په پر خبرې په زل سر په پاکټ ته پام کا وعده ولې کی او کنه دا چې ګرځ را ګرځا امینه محمد بابا له خوا درا دا اے الله نور سبه مس بابا لگا دې خوشا دې را باندې قربان شم در زمو دا به نه بابا بابا چې کم دې ډېر زیات مست او دې ملګری را تویل دوی موادم کوي نو پکار دي چې بابو کې دغه چې پاپا کې چې کم دی نو هغه سټیم نشتا مینګا اې دا کنا او کنا گرانی ختم شو بیا مې را ده سنگ دا یاره خدا گرانی ختم شو کنا اولا با چر دانی را وسته کنا او زم بیا درې شو خې دي د یو نه دوه خې او د درې نه دوه نه بیا درې خې او د درې نه بیا ور وړه نه بعد بچی راځو په لار باندې راځه بچی راځه راځه چې بوته مارا دا کم خواځو سواته دو ہڈے رمن قدر من کم دے نو بابا دے او بابا چکم دے نو زیات مست او گپ شپی بابا دے او دخل کو نک چکم دے نو غڑے زیات سیریز بیر ٹائم اوسرا کونٹے وی او وسیلے را را بغی و توئی گیا دے روڑ دے کو نظر روڑے خدا غ بابا دے جدا مست بابا دے قسم پخ دے 2 کلو ملن گران گستی دی دا می سیوا نہ گستی دی ا مل ماٹی گستی چلا اخ پر وصولا دیر را باندے گران دی قسم پخ دے رت بچی دے بچی دے را باندے گران دی او جتے گوری دے کنا دا ټول دنیا نه یې رښوا دا راغی شاه دادا ای قربان ډیر مننه ماما خوشاله ډیر مننه ډیر مننه